مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین اما بعد، محترم ناظرین، یو ځل بیا ستاسو په حضور کې حاضر یو د رمضان المبارک دینی پروګرام د رمضان مسائل، د هغې آداب، او په رمضان المبارک کې کوم کارونه دي چې په هغې باندې مونږ کولی شو چې دغه قیمتي وخت مونږ نور هم قیمتي کړو او د آخرت د پاره ځان له ذخیره و تو خبر برابر کو. په دې سلسله کې نننې پروګرام هغه به په دې موضوع باندې چې رمضان دا یو تربیتي عمل دی، څنګه کولای شو چې په دې سره خپل ځان د خپل ځان تربیت هم وکړو، د خپل اهل عیال تربیت هم وکړو. ټول اسلامي اعمال دا د مسلمان لپاره یو تربیت دی، دا ټول اسلام اسلامي زندگی د مسلمان لپاره یو تربیتي زندگی ده. په دې موضوع باندې باندې ان شاء الله سره غږیږو. سټوډیو کې را سره میلمه ده محترم فضیلۃ الشیخ مولانا حافظ فضل الربیع صاحب. تاسو ته هرکلی وو، هرکلی راشي. ان شاء الله په دغه موضوع باندې به سره بحث کوو چې رمضان څنګه زموږ استاذ لپاره زموږ په زندگی کې تربیتي لحاظ سره د رمضان په ذریعه باندې څومره تغییرات هغه په موږ کې راتللی شي، څنګه کولی شو خپله زندگی مرتبه کړو. په دې موضوع باندې به د ناظرینو سره خپل معلومات دا شریک کړو. الحمدلله والصلاة والسلام علی رسول الله، اما بعد، محترم قاری صاحب، اصلا روژه او رمضان د میاشت مبارکه میاشت دا د مسلمان د پاره د تربیت د دې په څنګ کې چې دا یو بهترین عبادت دی، د ثوابونو د اجرونو یو موقع ده، خو د بنده د پاره د مؤمن انسان د پاره دا د تربیت یو مرکز هم دی، چې مؤمن د دې روژې نه د خپل تربیت او د خپل ځان د روزنې د پاره، د خپل ځان کې د ښایسته عادات او د صفاتو د پیدا کولو د پاره د دې نه فایده واخلي، د خپلو بچو د خپلې کورنۍ تربیت په دې باندې وکړي. اصل کې چې انسان کله په یو منظم جدول باندې روژه نیسي، په یو معین وخت باندې خپل خوراک بندوي، او بیا په یو معین وخت باندې د خپل خوراک د شروع کېدلو لپاره د ته اجازه ملاویږي، دا په خپله د دې زندګۍ جدول کول دي. مسلمان د یو نظم او ضبط سره په دې باندې اشنا کیږي او د ده ټریننګ په یو نظم او ضبط باندې کیږي چې د ده زندگی باید منظمه وي. مؤمن مسلمان باید په خپلو شؤونو او کارونو کې منظم وي، عشوائی کارونه نه چې څه کار وشه او په کم وخت کې وشه او که په کم وخت کې ونشه، نه، مسلمان باید د خپلو ټولو کارونو دپاره یو منظم پلاننګ ولري، په یو منظم جدول او تقسیم اوقات باندې دا خپله زندگی باید دا منظمه کړي او ترتیب کړي. دا رقم د خپلو بچو دپاره سوچ ولري، د خپلې کورنۍ دپاره سوچ ولري، خپل دینی او دنیوي کارونه ټول په یو نظم او ضبط باندې مخکې بوزي. بیا په دې روژه کې د خپل ځان د تربیت دپاره خصوصا په دې عبادتو باندې خپل ځان عادت کول، دا په دې روژه کې انسان ته دا تربیت ډیر په ښایسته طریقه باندې رسیدلی شي. په پنځه وخته مانځه باندې پابندي کول، هر مانځه ته په جومات کې حاضرېدل او په خپل وخت باندې ادا کول، په خپل عام او په خپلو بچو باندې هم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی، مرو
اولادکم بالصلاة اذا بلغوا سبعا، خپلو بچو ته د مانځه امر وکئ کله چې دی وکلنۍ ته ورسیږي. د مانځه حکم ورته هر وخت کې کوئ چې نیکئ ورته وایئ چې هلکه لمونځ وکړه، متوجه کوئ امر د مانځه. او کله چې لس کلنۍ ته ورسیږي نو سختي ورسره وکئ په دې باندې، بیا وضربوهم بها اذا بلغوا عشرا، کله چې لس کلنۍ ته ورسیږي نو سختي ورسره وکړه د دې دپاره چې دی د دې مانځه سره عادت شي. او کله چې بلوغ ته رسیږي نو بیا دی مستقل انسان دی، مستقل نارینه دی، سړی دی. نو د یو مستقل انسان ذمهداریانې به دی د هغې نه وروسته په خپله سنبالوي. وفرقوا بینهم فی المضاجع، نبی علیه السلام فرمایي چې کله لس کلنۍ ته ورسیږي نو تاسې دی په بسترو کې د یو بل نه جدا کړئ. اولاد خاصتا په رمضان کې په عبادت باندې د هغې تربیه کول، روجه نیول د هغې دپاره، روجې ترغیب ورکول، خو په مراحلو سره په ترتیب سره. داسې نه چې په اول وخت کې ته دی وکلن دی یا لس کلن دی او داسې دی تمیز عمر ته رسېدلی او ته دی په روجه باندې مجبوره کړي، کله کله د هغه په صحت باندې دا غلط اثر وکړي. نو انسان له هغه حالات تجزیه کول پکاري چې دا ماشوم د دې قابل دی چې روجه ونیسي کې ونه نیسي. او بیا روجه هم داسې په ترتیب ترتیب باندې، مثلا ماسپخینې پورې په روجه ونیسه، ماسپخینې پې ماته که چې هغې سره عادت شو، مازیګره پورې پې ونیسه پې ماته که، بیا ورو په ورو یې د ماښامه پورې ورسوه، چې داسې په مرحله مرحله باندې د دې عبادت سره دی اشنا شي او عادت شي. ګورئ د صحابه کرامو زندګي. ربیع الانصاری رضی الله عنها فرمایي چې نبی علیه الصلاة والسلام چې کله مدینې ته راغی نو د عاشورا په ورځ باندې نبی علیه الصلاة والسلام د دې انصارو دې کلو ته احوال ولیږه چې تاسې روجه ونیسئ. د ورځې د مخې دا دغه وکړه چې څوک مفطر شوی دی، یعنی چا خوراک کړی دی، نو هغه دې تر ماښامه پورې دا امساک وکړي، ودې ساتي. او چې چا روژه نیولې ده نو هغه دې د خپله روژه تمامه کړي. او دې کلو ته هم دا احوال ولیږه. نو دا بیبي صحابیه فرمایي چې موږ هم روژه ونیوله او موږ د خپل ماشومان هم روژه کړه. نو توان ماشوم یې کله کله داسې شي چې په جړا شي، وږی شي، تږی شي، خپه شي، تنګ شي، نو موږ به هغې دپاره د دې وړیو نه یو کلونه او د لوبو سامان جوړاو چې په هغې باندې به دیو موږ مشغوله کړو، د خوراک او د سکاک نه به لږ داسې بې پروا شو، غافله به شو، او روژه به هم په دیو باندې پوره کړه. نو دا د ماشوم تربیه کول، د ماشوم هغه دا رقم ماشوم په رمضان کې خصوصا د ځان سره جومات ته بوتلل، خپل بچی نارینه بچی چې د سړي هغه د ځان سره جومات ته بوتلل، د دې دپاره چې د مسلمانانو په اجتماعاتو کې او د مسلمانانو په ټولنو کې دا بچی عادت واخلي او د عبادت هغه سوچ او فکر د دې په ذهن کې د وړوکوالي نه همدغسې کینی او مضبوط شي. دا یوه خبره تاسو ډېره اهمه وکړه چې ماشومان جومات ته بوتلل. زموږ په معاشره کې دا په بعض ځایونو کې نه بلکې اکثرو ځایونو کې دا یو عیب ګڼي چې کوم کس ځان سره ماشوم جومات ته راولي نو خلک ورته ډېر په بد نظر ګوري، چې ماشوم جومات ته راوسته دی او شور کوي او دا کوي. حالانکه د نبی اسلام زندګۍ ته موږ وګورو چې د هغه په اوږو مبارکو باندې به ماشوم ناست و، هغه به د دې ماشوم د وجې نه سجده به یې اوږده کړه په فرض مانځه کې، بلکې هغه به خو شور هم کوي. دغه ماشوم خو طبیعي خبره ده چې راځي شور به هم کوي، دغه به هم کوي، خو پکار ده چې دغه تحمل خلک وکړي او دا عام کې په خپل دغې کې په معاشره دا د بچو د تربیت لپاره ډېره اهمه ده. قاري صاحب، نبی علیه الصلاة والسلام خطبه د جمعې خطبه کوله او د دن وسی د ده طرف ته راروان، نبی علیه السلام د منبر نه راکوز شو او هغه یې په غېږ کې راواغسته. یعنی زمونږ په کلي کې ته اوس د دې تصور وکړه، زمونږ په علاقه کې د دې ته تصور وکړه چې یو ماشوم دې راننه وځي او د جومات امام دې هغه ته
راخکت شي او هغه ته د دومره یو مینه او محبت ورکی. زمنګه مصیبت دا ده چې مونږ د ماشوم نم د دې تمه کو چې هغه د سپینګيري پر رقم باندې زندگی وکی. هر سړی په خپل مرتبه باندې او په خپل هغه حیثیت باندې باید سړی هغه ته وګوري. ماشوم د جماعت تراغه د خپل مور او پلار سره د خپل پلار سره او د خپل مشرانو سره نو کېدای شي چې د دنه یو وخت شور هم وشي، کېدای شي چې د دنه یو د شوخی یو حرکت وشي، خو دا دومره حیثیت باندې دې ته یعنی متوجه کېدل او دومره دا مایند کول چې هغه ماشوم د دې نه متنفر شي چې سبا له بیا جومات ته د سره راځي نه. د بچو تربیت دا د دې ټول کلي د مشرانو ذمہ داری ده. د یو گاونډي بچی د بل گاونډي باندې حق لري چې دا هغه تربیت وکړي. د یو خپلوان بچی د بل خپلوان، ځکه دا معاشره په همدې باندې ښایسته کیږي او په دې جوړیږي چې دا ماشومان صالحه شي د سبا د مستقبل مشران هم دی، د دوی د مانځه سره د جومات سره مینه پیدا شي، نو دوی په همدې باندې تربیه کیږي. نو غوره خبره په رمضان کې خصوصا دا ده چې سړی خپل نارینه اولاد د ځان سره جومات ته راوړي، رای ولي په مانځه کې د ځان سره شریک کړي، د ځان سره ودرې، کوشش د دې وکړي چې هغه یې ورانې ونه کړي په جومات کې. خو که بیا هم بالفرض د هغې نه یې ورانې وشو نو ماشوم دی، بالکل الله تعالی یې نه رانیسي په دې باندې. نو موږ او تاسې سپینګیري او مشران یې ولې راونیسو؟ دا رقم یوه بله اهمه مسله چې هغه د زنانو په باره کې ده. نبی علیه الصلاة والسلام د هغه عادت دا و، خصوصا په رمضان کې چې به کله اخري عشره راغله نو نبی علیه الصلاة والسلام به د عبادت دپاره خپله ملا وتړه، و ایقظ اهله، خپل اهل به هم راپاڅول د عبادت دپاره، خپل کورنۍ والا هغه به هم د عبادت دپاره د ځان سره شریک کړه راپا به څول. نو د کور د مشر دپاره دا چونکې یو راعي دی د خپل دی کور، دا د ده رعایت دی او دی مسؤول دی د الله په نیز باندې د خپل رعایت نه، نو کوشش وکړي چې د ده په منځ گزارۍ باندې دی توجه وساتي، د دې په تلاوت کولو باندې توجه وساتي، د دې په روژې ښایسته نیولو باندې دی توجه وساتي چې د هغوی تربیت وشي د آینده دپاره. بیا زنانه دې کار ته ډېر زیات محتاج دي چې نارینه د هغې سره د دې عبادت په ساحه کې تعاون وکړي، هغې ته دا موقع ورکړي چې هغې هم د ځان دپاره د آخرت یو شی تیار کړي، د هغې سره د کور په کارونو کې مرسته وکړي، د هغې سره د مانځه د اوداسه په ښایسته طریقې سره ادا کولو کې مرسته وکړي، کومک وکړي. که په جومات کې ماحول داسې چې د زنانه راتلو کې کوم مشکل نه پیښیږي نو زنانه جومات ته هم راتللی شي. نبی علیه السلام فرمایي لا یتمنع اماء الله مساجد الله، تاسې د الله دا وینځي د الله د کورونو نه مه منع کوئ. هغه هم یو انسان دی، د دې عبادت نه یو لذت حاصلی، یو خوند حاصلی، یو اطمینان د زړه حاصلی، یو روحاني تربیت او یو روحاني سکون دې ته ملاویږي په دې باندې. نو دا پکاري چې په اسلامي ټولنو کې د زنانو دپاره په پرده کې په جومات کې د عبادت کولو زمینه برابره شي، او که چرته د فتنې یره نه وي نو پکار دا ده چې زنانه جومات ته لاړې شي، په عبادت کې شرکت وکړي. حتی د نبی علیه الصلاة والسلام په زمانه کې زنانه په جومات کې اعتکاف کړی دی او دا ثابت دی. نو د دې عبادتونو نه د هغوی محرومه کول دا هغوی د یو لوی خیر نه لرې کول دي. په مجموع کې د رمضان میاشت او روژه دا یوه تربیتګاه ده د اسلامي معاشرې دپاره. په ښایسته اخلاقو باندې د دې تربیت د رمضان نه موږ اخیستلی شو. په صبر تحمل د یو بل په برداشت کولو باندې، د حرامو نه د ځان ساتلو تربیت د دې میاشتې نه موږ اخیستلی شو. د جود او د سخا تربیت موږ د دې نه اخیستلی شو. دا رقم د مسلمانانو د ضرورتونو د رفع کولو، د هغوی سره د کومک کولو، د ګاونډي د خیال ساتلو،
او په مسکینانو باندې د خرچې کولو دا غي د ضرورتونو رفع کولو دا تربیتونه دا ټول منګه تر رمضان را کوي دا منګه واخلو د رمضان نه او په پوره توجه باندې حاصل کو او بیا په نور کال کې د دې تطبیق کو ټول عمر کې دا تطبیق شي زموږ لپاره مننه ډیره زیاته ډیر قیمتي معلومات الله تعالی دې ستاسو په علم او عمر کې برکت واچي محترم ناظرین وړه شان توقع اخلو بیرته حاضرې کو ستاسو حضور ته مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین روزہ چون کی هر عمل په روزہ کې دا یو خپل اهمیت لري. بعض عمل داسې دي چې هغه ډېر اهمیت لري او هغه صرف همدغه رمضان کې د هغې کول دا د انسان لپاره یو چانس دی، یو موقع ده. یو د هغه اعمالو نه په رمضان کې روژه په رمضان د رمضان په میاشت کې عمره کول، چونکه عمره خپل ځان له مستقل یو اهم عبادت دی. الله تعالی دې د ټولو مسلمانانو په دې کې قسمت وکړي په عمره او په حج کې. خو خاص طور په رمضان کې د عمرې کول د دې څومره فضیلت دی د محترم مولانا سمنه دې باره کې معلومات اخلو. رمضان کې عمره کول د دې باره کې که تاسو لږ معلومات ناظرینو سره شریک کړئ. اصلا محترم قاری صاحب دا واضح خبره ده چې په رمضان کې د اعمال او ثوابونه ډیر زیاتیږي. هغه اعمال چې په عادي نورو میاشتو کې نورو ورځو کې یو شانتې ثواب وي، نو په رمضان کې هغه څو چنده دی. او بیا عمره کول دا ډیر زیات یو بهترین عبادت دی د مسلمان دپاره. نبی علیه الصلاة والسلام د دې په باره کې یو خصوصي ترغیب ورکوي. د دنیا او د آخرت ګټې الله تعالی په دې کې ښودلي دي. فرمایي تابعوا بین الحج والعمره فإن التتابع بینهما ينفیان الفقر والذنوب کما ينفی الكیر خبث الحديد. تاسې د حج او د عمرې په منځ کې تتابع وکئ، پرله پسې کوئ، یو په بل پسې کوئ، ځکه چې حج او عمره یو په بل پسې کول دا د انسان نه فقر او ګناهونه داسې ختموي لکه د لوهار او د اهنګر په بټۍ کې چې د دې اوسپنې نه دا زنګونه او دا خیرې ختمیږي. دقسې انسان په دې باندې صفا کیږي او پاکیږي. بهترین عبادت. او بیا کله چې رمضان وي، نو په رمضان کې خو د ټولو اعمالو ثوابونه څو چنده کیږي. د فرایضو ثوابونه الله د اویاو فرایضو په اندازه باندې ورکوي او د نوافلو ثوابونه د فرایضو په اندازه باندې. خو بیا خصوصي عمره کول په رمضان کې، بیا خصوصي عمره کول په رمضان کې د دوی خو یو لوی فضیلت بیان شوی دی. یو صحابیه نبی علیه الصلاة والسلام د هغې نه تپوس وکړه چې ته حج ته لا نړې. هغې ورته عرض وکړه، ویل د الله پیغمبره، زما د خاوند دوه اوښې وې، په یوې باندې هغه حج وکړه او په هغه بله باندې موږ خپل فصل اوبه کوو، ارټ ګرځئ. نو زما د پاره سورلۍ نه وه، د دې وجه نه ما حج ونه کوو، پاتې شوم. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل چې په رمضان کې عمره وکړه، ځکه چې په رمضان کې عمره کول د یو حج په اندازه باندې ثواب لري. د حج ثواب څومره دی؟ والحج المبرور ليس له جزاء الا الجنه. د دې بله بدله نشته مګر جنت دی. ډېره لویه تمغه او لوی انعام الله تعالی په حج باندې ورکوي انسان ته.
او په رمضان کې د عمرې کولو ثواب دومره دی لکه سړی چې حج وکړي. په یو روایت کې دا هم راځي چې نبی علیه السلام فرمایي چې زما سره یو سړی حج وکړي، حجة معي. نو د نبی علیه السلام سره حج کول د دې به څومره مزه او څومره خوند به او څومره ثوابونه به. نو په رمضان کې د عمرې کولو چې چاته الله تعالی وس ورکړی خصوصي اهتمام سړی وکړي، که وسې ورسیږي خپل مور و پلار ډېر لوی نعمت دی، د مور و پلار خدمت کول. خپل مور و پلار سړی حج ته راولي، د ځان سره عمرې ته راولي، د ځان سره خپل ماشومان راولي عمرې ته، د ځان سره کمالي استطاعت الله تعالی یو چاته ورکړی. خو یو غلط فهمي زمونږ د خلکو سره هغه دا ده چې یاره ته چې نفلي عمرې کوې نو د دې نه غوره دا ده چې ډېر زیات مسکینان دي زمونږ په دې ماحول کې، هغې سره مدد وشي. د مسکینانو سره مدد کول دا د هر مسلمان وظیفه ده، د با استطاعت مسلمان. چې یو مسلمان ته الله تعالی طاقت ورکړی او دومره مال یې ورته ورکړی چې دی خپل ضرورتونه هم رفع کولی شي، او د بل مسلمان سره نو د یو مسلمان سره په مدد کولو کې چې کم خوند او لذت الله تعالی یې ښودلی دی، دا په بل شي کې نشته. نو د مسلمان سره مدد کول دا ځان له عبادت دی، او د عمرې کول ځان له عبادت دی. یو سړی دی دا نه وایي چې یاره مونځ کومه نو عمرې ته به نه ځم. د دې مثال خو دا شه چې یاره مونځ کومه نو عمره به نه کوم، یا روژه نه نیسمه نو مونځ به نه کوم. د مسلمان سره مدد به کوې نو عمره به نه کوې، هغې له ځان له یو برخه ورکړه. او عمرې د عبادت بیا ستا د خپل ځان دپاره ډېره یوه لویه ګټه ده، دا هم حاصله ول د مسلمان دپاره پکار دی. نو کوشش دا پکاري چې انسان د عبادتونه هر یو په هغه خپل ځای باندې ادا کړي او په خپله طریقه باندې ادا کړي. په دې کې د دنیا ګټې هم الله تعالی ښودلې دي د مسلمان دپاره، او د آخرت ګټې هم الله تعالی په دې کې ښودلې. او بیا نبی علیه السلام فرمایي ان فی المال لحقا سوى الزکاه، په دې مال کې د مسلمان نور حق هم شته دی په غیر د زکات نه، یوازې په هغه فرضي زکات باندې اکتفا نه ده پکار چې ته هغه فرضي زکاتونه فقط ورکې او نور انفاق د الله په لاره کې نه کې. په دې کې یوه خبره ده، یو عالم ما واورېدله او هغه زما ډېره زیاته خوښه شوه. یو چاته هغه نه تپوس وکړ چې آیا زه خپلې خور ته زکات ورکولی شم که نه، چې زما خور د خپل خاوند سره ځان له اوسیږي او خپله زندگی ده، نو زه زکات هغې له ورکولی شم که نه. نو هغه ورته وویلې چې ګورئ، زکات ورکول چې دا د دې مال اوساخ او د مال هغه خیرې دي، نو ستا دا ضمیر او ستا دا وجدان څنګه تا ته اجازه درکړي چې ته خپل خور له د خپل مال خیرې ورکړه؟ د جواز خبره بېله ده، جواز لري، لیکن ته خپلې خور له په دې خپل مال کې یو مستقله د عزت نه ډکه برخه ورکړه. خپل ورور له د زکات نه علاوه یو مستقله د عزت نه ډکه برخه ولا ورکړه، ځکه چې تاله الله دومره مال درکړی چې په تا باندې زکات لازمي شوی دی. مثلا ته 2500 روپۍ زکات ورکې، 2500 روپۍ زکات، 100 روپۍ ستا سره باید وي چې ته به 2500 روپۍ زکات ورکې، یعنی 10000 روپۍ باید ستا سره وي. په دې 10000 کې ته فقط دغه 2500 روپۍ رااخلې او دا خپلې خور له ورکې، خپلې ورور له ورکې، دا د مال خیرې نور و مسکینانو ده، دا ورکه د خپل خور او د خپل ورور سره نور مدد وکه. دغسې مثال د عمرې او د مسکینانو د مدد کولو دی. عمره په خپل ځای او د مسکینانو سره مدد کول دا په خپل ځای باندې د الله تعالی عبادتونه دي. په دې هر عبادت کې د ځان لپاره برخه پکار ده د مسلمان. همدغه زموږ دپاره فاتې کیږي، دنیا خو روانه ده او آخرت را روان دی. په دې امورو کې د مسلمان دپاره ډېره زیاته توجه او بیا ډېر لوی اخلاص
همدغه اخلاص د الله تعالی سره جمع کیږي. مننه ډیره زیاته له درته ستاسو په نومره او په علم کې نورم برکت پیدا کی، چونکه زمونږ د پروګرام وخت هغه پای ته رسیږي. مننه کوم ډیره زیاته به هم ستاسو نه ان شاء الله روان پروګرامونو کې هم ستاسو همدغه امید ده چې خپل علمی معلومات به زمونږ سره شریک کوئ او ناظرینو سره الله تعالی دې عزت درکړي. محترم ناظرینو، زمونږ د پروګرام وخت هم دې زبانې پای ته رسیږي. الله سبحانه وتعالی نه دعا ده چې زمونږ استاد دغه قیمتي شیبې او قیمتي وختونه الله تعالی په خپل اطاعت کې تیر کړي او د هر قسم نیک عمل توفیق د الله سبحانه وتعالی مونږ او تاسو لپاره کړي. او دغه رمضان دې زمونږ استاد الله تعالی داسې تربیت په دې کې وکړي چې د ټول کال پورې د روان رمضان پورې د الله تعالی مونږ له عمر هم راکړي او چې دغه تربیت د دې اثر زمونږ په ټول عمر باندې باقی پاتې شي. د روان پروګرام پورې تاسو ټول په الله تعالی باندې سپارمه. الله سبحانه وتعالی دې ټول کامیاب او خوشحاله لري. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شام مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک.